Saad Wajahat. And this is my favorite perfume. So that this is my room key. زه خو ستاسو چارجر اغستول راغلم ماما جی می غوختیو چارجر پس راغلی وتا دا زما کیب دی پسر کړو زمانہ کلی ګولو او تا دا زما پرفیوم هم یوز کو ایم سوری واٹ سوری یار لکشان تم زم درګشته چې بغیر د اجازه تر بل چا کمرې ته سګن ورزی دا مال چا گیفت کې را کړو بس ایون گریٹ دی واغشت دا سره پر ډیر دا لکشان تم زم زنه کو بس لکی دراغو بس دل ګولو لیونه جنه اس دلاله شدی زینا دل تسلا ولاړی جاهلی د چاروم ته بغیر چزته وننوزی ته سباله دوه مواد کول غواړم لکشان ته مزندر کیشته چې بغیر د اجازه تر بچا کمرې ته سګنور زی دا مال چا گیفت کې را کړو بس ایون گریډ دی واغشت دا سره پر ډیر دا چی د پری مستقبل جوړ شي ستا خپل کور وی پری بوم تا سره زی ارمان دی چې د ساترور زما سره مما غ شاندې مینه شي څنګه چې زما غوي سره ده یا الله زو سو کوم زما مدد کی مال د صحیح فیصلے کولو تو فکر کی اللہ دا جی چې دا سبا را پاره په ګل سره خبر وکړه
چې سبا رزانه ده نو زه بیا څنګه خبره کولی شم داجی؟ تلفون روړه ده وسره په خپله خبره کوم. زه تلفون روړم. جی السلام علیکم اپا گل، څنګه یې تاسو؟ آغا جی جی بالکل، تاسو سره ما خبره کړې وه کنه د خپل اندرور د سبا د واده، د داجی سره خبرې وکړې. السلام علیکم جی، ما تاسو سره د خپل لور د دویم واده سلسله کې خبره کول غوښتل. یا لکه بس سلویختو پینزو سلویختو کالی بی که خود دنیا کی موجود نبی نو بس لکه چلا مالدار کورانه نه تعلق لری خوچ کردار دیر مضبوط بی لگو آلما چه زمان لور تدسی شیس کمی پاتی نشی. جی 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 خواب خواب اوای چې روز بکه بدرته ویما. خا زی گورم که دیشی سبابی سبزه پسی تلیوا. اوی گورا سبا. السلام علیکم رندار. وعلیکم السلام. سبا ولې دې دومره ناوخته خو کله نه زه ستا په انتظار یم، دا جیله روټیم تیارولو د ګنډلو سینټر ته ورغلو ما، سوچ مې کو دومره کار یې لږ به ورسره کومه پیسې به راځي. بیا ملو شو کار؟ نه بس خپل نمبر مې ورکو، هغوی وي کو زه اوشو نو بیا به دېره وغواړو. سبا اسې بې څه ځان ستړي کولو نه به ښه وي چې ته یوه صحیح فیصله وکړي. چې کومه تاسو یادوې هغه فیصله نه کومه، ټول عمر له مې سترګې نشم ښکته کولې. دې کې د سترګو ښکته کېدو څه خبره ده؟ په دنیا کې د ډېرو خلکو دویم ودونه کېږي. ضرور به کېږي، د هغه چا چې دومره غټه لورې نه وي. نو ته د پري دپاره کې کنه دا هر څه خپل ځان دپاره خو نه کې؟ او هسې مونږ د پري هر یو ارمان نشو پوره کولی. وجاهت دا جي ته وویل چې که سبا تیاره وي نو د هغې دویم واده وکړي. فکر مه کوې ورندارې، سره د لور به مې دې ځینه لاړه شمه، په دنیا کې به د بې اسرې خلکو دپاره چرته نه چرته ځای خو یي. سبا ته زموږ د ښه والي نه کنه غلط مطلب اخلي. مورې مورې، د جمعې په ورځ د طیبې د ورور کوې دنده، ما له یو نوی ډرس روړه. دا وخت له نوې کپڑې نشم اغستې، د اختر هغه دې واغونده او ځه. مورې په دې اختر کې خو د بابا ډت شوی و، تاسو څه وایئ چې زه دې د دو کالو زوړ ډرس واچوم؟ دومره زلمی اچولی دی اوس خو هغه زوړ شو، زه یې نه اچومه، ما له نوی ډرس په کار دی. نشم اخیستی دلته نورې که ځې نو ځه، پیسې راسره نشته چې تا له پې نوې کپڑې اخلمه. ته دې نه خو به ښه وي چې زه ډولاړه نه شم، تاسو خو همیشه هم داسې کوئ، تاسو له صرف رټل درځي زما. که بابا مې وي که نه نو ما له مې سمدستي نوی ډرس راوړی و. دا سبا کېده د پری پالنه، دا هر سبا کېږي دې سره. سبا ستا خوشحالی خو اوسوځې دي، خو ستا هغه جینۍ خوشحالو او ارمانونو ته ولې تیلې ورته کې؟ څه وکړم څه وکړم زه؟ سمو خبره ومنه، موږ ستا دشمنان نه یو. ستا او د پری د خوشحالو همدغه یو حل دی چې ستا واده وشي. خوشان رشته ولټوا او جهات د سبا له دویم واده کول غواړم. دا خو چرم نشي کېدی دا جګوله.
د رحمان د مرګ صرف شپږ میاشتې شوي دي، شپږ کاله نه دي شوي. هغه د دې دنیا نه ضرور تللی دی، خو زما د زړه نه نه دی تللی تر اوسه. چاچی پلار مرشی کنه لاغی په جون کې اس خوشاله نه وی. خلکو په بیام خبرې کوي چې د خلکو خدمتونه کوي، د خلکو کپړې بغنډي دینه بدا خنه وی چې ته چا په زړه حکومتو کې ستا خپل کور وی، تر خپل کور ملکه شي. ولې زو زما مور په تاسو باندې بوجیو؟ مورې چرته یې زړی روکې شوې یم، روټه تیاره کړې زه چینج کوم راځم. آو آو بچې ترکاری تیاره ده، روټه پخه شوا، ته راشه زه دروړم. هلو څه شوي پتا تا سره خبرې کوم پتا څه شوي بری ستاسو را سره سوې مده تاسو خو زه اورټل مو د خپلې کمرې نه مویستم. اخو تا زما پرفیوم یوز کولو په دې وجه باندې په خپلو ګنده کپړو؟ زما کپړې کلم ګنده نه وي. ښه سیدا، خو اوس خو له 12 بجې دی پتن دی. خبره څه ده؟ تاسو زما کې ګیسو؟ کزن یمستا د ایکیو ماما ایکیو زوی د سادرو په نوم باندې بلې ماو صدرې مرشتم درته خم. لاس پرې دې زما ترغه به نه پرې دم چرته دی ویلنی. لاس پرې دې، لاس پرې خوږیږي ډاکټر یما مرهم لګولې شم. وای څه خبره ده؟ خدای وې م درته لاس خو می پرې دې. اغه زما ملګری ده کنه طيبه دا غي ضرور کوې دنده. ما می مرته وې چې مال یو نوې ډریس واخلا، خو هغه راته ما سره پیسې نشته، زه دلنه شم غسته. ها نو څه وشو؟ بس نه به زما زه زیات نه زیات هغه به خفه شي که نه مانه نو شي دی چې زه د خپل پلار جدایي برداشت کولی شم، نو بیا د ملګري خفګان هم برداشت کولی شم. السلام علیکم بابا، څه شوی دی؟ سړی ښکاری. وعلیکم السلام. آز یا بس تپوس مکو، نن په ټریفک کې ډیر خوار شوم، دو غنټې پکې نه ختم. ایکسپو روانه ده کنه؟ هغه د ایکسپو نمایش او د عوامو ازمایش. بالکل ټیک وی. ها دا پری چرته ده؟ دا هغه په چارجر زما موبایل لګو، زما خراب دی، دا غستو وخره سره نشته. مال را زبه لګو را کماله زبوله گوم موری زی لگوم کنه د پری موډ آف ته سبا وختي بي زته کړي وا د نوي جوړي غستو زده کولو. الا
بابا زر روپے ما سرشتو که پینزه سوار علتا سوراکی نو جوڑا بے پیوشی کن ساد سچر شوی دی سوزل میں پوئی کڑی چی دا فضل هم درده مکا و زمان ندی خواخی اوہو سوش ریحانی صحیح ہوئی کن آو پینزه سوار روپے پا یورس کی دوڑا کئی او غیر پس ٹولا میش دا پیٹرول پیسے مانا گواڑے خزا بس ٹھیک دا زبای روڑم وجاہت نور بس کا سچل شو پتاسو یرا دا وقت دے چی سبا تا دی خبر احساس شی چی آغای آوازی دا پری پالن نشی کولے آغی تا دا پلار ضرورت دے ترکم باغا دا خلکو خدمتو نا کئی او دا خلکو پا کپڑو گنڈلو با گزارا کئی دا سی جن نتیری گی او انٹر پاس خلکو تا نوکری نمیلاوی گی تو دا جی خوب دی یو خبر پس شوی ای که سبا ام مانا لنو دا رشتشتا علا نیت صفا او منزل آسان دا په ګل اتفاق سره اوم نن فون راغلی چې ډیره ښه رشته راغلې ده د سبا په نصیب اوفو مورې زه د پری د پرابلم د ختمولو کوشش کوم او تاسو د ترور د واده خبرې شروع کړې یاره دا خو م یو لیکي ده کنه زه خو وروستو کېدو والا نه یم دې نه کینه او تاسو هم د هغې مشر رور یې تاسو هم خپل فرض پوره کړئ بچی دا چې ښځه ده یو داسې دوڼه ده چې تر ننه پورې چا حل نه کړی شوه سوایا تاسو نا ما خو دا ویل چې مونږ ستا په هر نیکه کې تاسو سره شریک یو تاسو سره خوشاله یو ډیره مهرباني اوس تاسو چې اوس کې ښه زه زم دا موبایل چارج ته لګوم جی جی دا لگو گورا نگورا مزو دیر خوب راغلی دی نوی سوٹی پا کارو کنه کوئی دا نیلا دا وینا ستا دا پارا دا جوڑو ما یه رو وا موری خدا خو مغا درستی کنه چی بابا تاسو لدر کرو پا انورسری کی آو خو ما کٹ کو ستا دا ناپ میکو خیستا دی کنه تینکیو سو مچ موری زه خبرو ما چی تاسو ما سر دیر امینا کرو او تاسو هم خبر یې کنه چې زه تاسو سره څومره مینه کوم خو ایم سوری ما تاسو سره بدتمیزی کړې وه ټیک ده اوس یې لږ واغونده وګورې ښه ښکاري کنه ښایسته به ښکاري ښایسته خو بس چېرې نظره نه شي او د دې لوپټه دا مې نوې راوړې ده موری تھینک یو دا جی دا دا گورے دا خاور محمود دے اپا گل رات اویل چی تا دوی دا امپورٹ ایکسپورٹ کاروبار دے دم راغٹا بنگلے دا پا ڈیفینس کے چی زمونگ دا کور پشان پا کی بلا ڈیر کورو نرازی اوس درې میاشتې مخکې د دوی کور والا وفات شوې ده رشته خو ډېره ښه ښکاري یاره دا جی پرفیکټ رشته ده بالکل اپا ګل راته ویل هیڅ ډیمانډ نشته د هغه خلکو بس هغوی ته د یوې ښې کورنۍ او هوښیارې ښځې ضرورت دی چې د هغه بچي او کور راټول کړي هم دوه بچي دي او لوی دي سبا به آرام سره هینډل کړي خدا کنا پری تب امرو رو خور ملو شی آو تا خدا اپا گل دا پری پاک لاغوی تر خبر کری دا آو آغا اپا گل ویل چی دا غور اندار دا کنا دا خبر محمود اغوی پا خپلا کانٹیکٹ کرده و نو اپا گل با اغوی پا هر سب ہوئی گی اغوی را تاوی چی دا غوی دا ورندار سمون دا سبا تصویر دمرا خوخ شوی دی اغا غواری چی خپل زویل دا کنیدا تا دلو نمخ کی کنا تتوی کور آباد کی سبا سبا ماشاءاللہ ستا قسمت خود لکونو دے پا دویم ظلم در تو گورا سمرا خزے میں لوشو خو ما خود در تخن ندی کڑی دا جی دا سر روان دی ترازه زتا تا هر سویم تاسو سره نه کوم خبره تاسو سره کوم خبري وایه کنه ماته
چې څومره بوجم در باندې. کینا بچی کینا لور پپلار بوج نمی سبا بچی هر پلار غواړي چې خپل لور لږ زیات نه زیات خوشاله ورکی هم دغه خو درته زم ویم داجی ما خپل وخت تیر کو چې څومره خوشاله مې په قسمت وی هومې لیدی او چې حادثه کې دلونو هغه مشوا زما په ژوند کې دا وخت اهمیت صرف د پری دی دا هغې د واده عمر دی د هغې پاک له سوچو کې بس دا فرق دی زما او ستا سوچ کې ته صرف د پری په عقده باندې سوچ کې او ما سره ستاسو د دواړو فکر دی کله چې ما په اول ځل غلطې کړې دی دوباره به یې نه کوم څه میلاو شو تا ته په کم عمر کې مې واده کړې شپږ دېرش کال عمر دې زه کونډه شوې خو دا زیاتې به زه پرې سر ونه کړې شم اخله ډېره وړه ده تصاویه گه لگه یه ولی ما تا نخکاری زلونده ما اگر پاری کالج که میڈیکل لپارا و جهت توه نو ریحانه و جهت تخپلو خرچو جڑا گانی شو رو پیم ولی ما تا نخکاری شده ارسسی دی لابلا سا خبره ده نه لازم بنه کی یوس پا هر یا و خبره بانده اغا اصبر پلار یاده ای پا هر خبره داغی احساس کم تری زیادی گی لما خبره یا ساتا کل احساس کم تری زیاد تشبنو دا خلابا تکنکی تو بالکل نه ومنه تا دی رشتی له ومنه دیره ښه رشته ده ستا لور دپاره به ډېره ښه وي د هغې د مستقبل دپاره ګوره بچی زه غلط نه وایم ما سکون سره مرګ ته پرېږده زه بې سکونیا سره مړ کېدل نه غواړم زه ګوره څه سره پېږمت کوم ومنه تا ومنه تا مړه دې دشمنان شه د خپلې لور د خاطر ومنه بچی نه د مستقبل د خاطر ومنه داجی داجی ما ته ستاسو فیصله قبوله ده خو د پری سره به زیاتې نه به کېږي بالکل نه بالکل به نه کېږي بچی بالکل نه سبا سه چلو شو چې یو ځل د خوکنو دې کې د جړا څه خبره ده ولې په الله دې یقین نشته څه په الله مې یقین شته ورندارې خو په دې نه پوهېږم چې پری ته به څنګه ویم هغه خو به غویمه جوړږي چرې به مو نه منې خود غرضه به ګڼې ما یاره ولې به دې ګڼې هغه دا هر څه خو توم د هغې دپاره کې خپل ځان دپاره خو نه کې او ته ګوره چې کله پری خبر شي که نه چې تاسو خپل نوي کور ته روان یې نو څومره به خوشحالی شا ډولې به واچوي اغاسم ډېره خوش طبیعته جینۍ ده زه شاباش
هر څه به ټیک شي. دا والا چرته د پری پری څنګه ورته وېما پری زر راشا جی موري شکر دې چې ټول کارو نو شو خبر یې لوخي می موینزل وبم می ډک کړه نیک بابا لمی د ویم ورکړه استاد سوایه ستاسو سکار دې دلته راشا راشه دی خو کینه دلته دلته کینه وایا موری آغا ما دا ویل غفتل چی کمون بلزی اسی گنو دا کاکا جی دی گھرا نا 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 نالتا نا نو بیا رینڈ باندی نا کرے باندھم نا آغا اسی خو موری ما تا دل تا اسی دل دیر خخ کاری ماما می دے نک بابا دے مامی دا او بیا سادرور خوم دے گا نا دلتا خو زما اصل دنیا خو تاسو ہی ہے چرتا چی تاسو وائی گا نا زبتا سر عمل تا اسا خو مونگا زو چرتا آغا ستاغ نکا بابا تا تیبی فون بیا تیبا دا موری دام کنا پشپا کی داب اخما سر خبری کی زر ازما موری زما ایڈمیٹ کارڈ خوڑو ملاوی گی نا الماری کلاو کا دا غیابا که دا غیابا دا دا آو خواه تھینک یو پیدا شو د خپل سیزن بیخی خیال نه ساتي که زنه منو څنګه به ساتي خیال چې تاسو یې نو څه ضرورت ته چې زه خیال ساتم د شپې نه وخت راغلی وې کمرې ته زه و دوم بیا تاسو خو خبرې کنه چې د طیبی سره څومره گاسپس وی ار زه ټیم پته نه لګیدا او زما خبره پاتې شو نو وای دلته راشه کینه پری رازا چی زو تروری نا اللہ پامان انتظار دکو مزر رازا دی برا تو اس کارشی چی راشم نوا بے ورمہ ٹھیک تا دا اللہ پامان دا اللہ پامان سبا نن ماقام خبر محمود او داغور اندر تاسره ملاوی دول راضی دسی نہ سبا ما خود پری سے خبر نہ کڑے یره سے ضرورت تی غی سره د خبرې کولو اوس غلا ما خبر وا اخوی چ راشی ملوشا خبره دروشی نو بیا ورته بلکې زب ورته و تاله خود خبرې چلم نه درزی خدا به څنګه کیږي چې پری ناشته نو زمانہ وسل سوالو نه کوي یره دا غی غمرګری د کنه سینما دا تویبا او تویبا ته تویبی ضرور نن کوی دنده زکه ما خبر محمود نن ما خام را غوخته دی چې ته سکون سره ملوشي غوي سره مستا کپڑے را وستری زر زر سرګه گینی بجلی بلاړ شي او رښتیا میک اپ هم ځان لک خېستو کا او دا وخت مخته دم لک سم کاخه زر کا وا وخت نشتا یا الله دا پس مصیبت کې ګیر شوما
زمان درور دا سبا. اسلام علیکم. وعلیکم السلام. رازا کینه دلتا ماسر. ماشاءاللہ سونخ کو لکھ کاری. Excuse me. ماشاءاللہ دم رخ کلی دا زما خو دا خوار دا پار پڑھوم بی نظر خو خشوا. تاسو چه واخ لے کنا جوڑی کا بخنا ز یو ارجنٹ میٹنگ لروانی مجی اسی زما دا طرف نا آو دے سنو ڈیٹیل میں پکار وینو زما ورندار نہ تپوس کولے شی ورنداری تاسو چکلم رتل غواڑی ما به خبر کی زبر ڈرائیور رو لے گو راضی عزت تاسو دل لپ پما خدی دل لپ وا مامی تم نے ڈیری مٹایا نی دھکم سے نرالی چکور ترازی خلق سلام کئی السلام علیکم او دا ڈریسز دادا چا دی سمر کلی دی زما خبر واورے چرتے دی ساجدی ترور دا مشری لور میناز واد خونه دے او اگوی خپل ټول سامان دلته مونکر ریخی وی لکه دم سو عمر شو دا واد کولو میخی دا مورم زولی می دا س ضرورت تی ورته دا واد کولو ولی ولی ضرورت نشته دی د نسیبی خبره وی دا ټوله او وسم د ساجدی ترور د لور نه ستاد مور واده دی جی او ته خاور محمود پشان خاون خو په نصیب ملاویږي ستاد مور نصیب خو به بدلیږي خو ور سره به ستا نصیب هم بدل شي ساد دا مټې خو به چیلې د بوچی خانه کې کې د زر شابه موری تاسو له پری سر داسې خبره کول نو پکار هغه خوس په خوشاله خوشاله د خپل ملګري د کور نه راغه نو زما دا وینا مطلب دا دی چې دا خبره تاسو هغه ته ډیره په مینا او په آرامم کولې شو خبره دا ده چې پری دا حقیقت سمره زر قبول کینو دا غي د پاره بهتره ده په دوه هفتو کې به د سبا وادو شي پری باغی سره زی سر خود عمر زر مصیبت او ذمہواری چې سمره زر د سر نه کوشي نو عمر خی موریدا چې سم کیږي کنه بالکل ټیک نه کیږي بالکل هم ټیک نه دی سات سات زما خبره باورا خاور محمود سوک دے ستا سنا تپوس کوم چی خاور محمود سوک دے مورے آغا آغا سا آغا سو جواب نیشو چی رائے کی او باہر دا مامی مامی سو ویا چی تا سو دا غصر وادہ کب ہے دا خبر رشتیا دا مورے مامی دیرش چاوی تاسو مانه دومره لوی خبر پټ کړو تاسو مانه دومره لوی خبر څنګه پټولی شه موري
راشه کنه کی نه زدر ته ما نه کی نه مس صبره تو وای تاسو موري ټولي مټایا ني کپڑی کالی تزار هر څه خو کور ته راغلي دي د دې نه پس پس وای تاسو ماته دا گرین جوڑا خو زما د بابا فیوریت و موري تاسو به د هغوی د خوشحالولو دپاره دا چوله د دې نه خو دا صفا ظاهره شوه مورې چې تاسو زما پلار هیر کړو نه مې دې هیر کړی نه شمې هیرولې او ته دې تیاریانو ته مه ګوره زما زړه ته وګوره د مور زړه ته وګوره نه سوچم کومه پری ستا د ښه مستقبل دپاره یې کومه او دا زما فیصله نه د پری ستا د نیکه فیصله ده زما نیکه بابا آخر زما سره داسې زیاتې څنګه کولی شي مورې هغوی خو به ټوله ورځ ما ته وي زما پری او دا اوس یې راسره څه وکړم مورې ورځه به د نیکه بابا نه تپوس کومه نه پری پری تماشه به جوړه شي نه پری پری ولې مې ساره پرېږده چې ورشم د نیکه بابا نه تپوس وکړم ګوره چې په دې وخت کې تپوسونه کوي نو پریشانه به شي اوس دا کومه پریشانی یې ماله راکړه زه څومره پریشان یم د هغې به څه کېږي دومره په ګرانه لږ ښه شوی دی بیا به نه جوړه شي پری پری نرسه زه ستا دپاره کومه زه وایم چې ته سبق وې ډاکټر شې ته دا هر څه زه ستا دپاره کومه څومره بچی دي د هغوی زوی او لور خا نو دا واده د پاټر سیستم په حق لکیږي دا غي بچی به تاسو ته تصور وایو نو په بدل کې به زه خو هغه له پلار ځای ورکوم کنه مورې تاسو به دا غي د اولادونو سره مینه کوي نو په بدل کې به هغوی زما د تعلیم خرچ کوي زکه تاسو باندې تپوس کړو پوری کنا چې ته به جته بل کور کې اوسېږي او کنا همدا خو وجه وکنا پوری بچه پوری زه صرف تا غوړم چې ته په خپل پودرېږې ترکمه با ماما و مامی تلاس نیسه ترکمه دل از خوب ما صرف و صرف پل ماما جی تنی ولو اوز خوب دل از استاسو ده خامن پوڑان دیم نیسه پری نمالو ری پری پری سبا تسخطو ککنا تاسو نیک بابا دوی چې تاسو نه کوي وادو تاسو ماته یو ځل وای موري چې پری زه صرف ستا موري زه تا نه پریدم چرته م نه زم استاد پلار سے بل سوک نشي اغسته موري صرف یو ځل وای انکار کوم د دې واده نه داجی